په بني اسرائیل کې یو قاضي و هغه به فیصلې کولې او ډېر نیک سړی و خو چې کله مړ کېده نو ده یو وصیت وکړو یاره زه خو مړ کېږم ما د خلکو په منځ کې ډېرې فیصلې کړي دي کېدای شي په دې فیصلو کې زه خطا شوی یم خو زه د الله تبارک وتعالی نه سوال کوم چې الله پس زما د مرګ د خلکو ته وښیه چې په کومه فیصله کې ما ظلم کړی دی انصاف مې نه دی کړی د خلکو ته پس زما د مرګ وښیه نو خلکو ته وی چې کله زه مړ شم نو زما دا جثه به پرېږدوئ دې ته به ګورئ کو چېرته په ژوندانه باندې ما ظلم کړی ضرور به الله تاسو ته ښیي ځکه ما د الله نه سوال کړی دی چې الله پس د مرګه دوی ته وښیه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي درې څیزونه داسې دي چې دا انسان ته د اور د جهنم نه خلاصې ورکوي یو په هغې کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی فالعدل فی الغضب والرضا عدل کول انصاف کول په وخت د غصه کې او په وخت د رضا د راحت کې کو غصه وي هم د عدل لمن د انصاف لمن نفریدي او کو رضا وي نو هم انصاف کوي انصاف نفریدي عدل دا ډیر لوی څیز دی د ظلم نه ځان ساتل په بني اسرائیلو کې یو قاضي و هغه به فیصلې کولې او ډېر نیک سړی و خو چې کله مړ کېده نو ده یو وصیت وکړو یاره زه خو مړ کېږم ما د خلکو په منځ کې ډېرې فیصلې کړي دي کېدای شي په دې فیصلو کې زه خطا شوی یم خو زه د الله تبارک وتعالی نه سوال کوم چې الله پس زما د مرګ د خلکو ته وښیه چې په کومه فیصله کې ما ظلم کړی دی انصاف مې نه دی کړی د خلکو ته پس زما د مرګ وښیه نو خلکو ته وی چې کله زه مړ شم نو زما دا جثه به پرېږدوئ دې ته به ګورئ کو چېرته په ژوندانه باندې ما ظلم کړی ضرور به الله تاسو ته ښیي ځکه ما د الله نه سوال کړی دی چې الله پس د مرګه دوی ته وښیه نو چې کله دا قاضي مړ شو دا جثه داسې پرته وه خلکو ورته کتل څه ټایم تېر شو نو دا یو غوږ یې غایب شو ختم شو غوښه مخه ترې لاړه چې لاړه خلک حیران شو یاره د قاضي صاحب غوږ څه شو اخو ترې لاړ ختم شو نو الله تبارک وتعالی دله پس د مرګه د خبرو هغه طاقت ورکړو نو دې قاضي خبره شروع کړه وی زما دا غوږ الله تبارک وتعالی ځکه غایب کو ختم کو چې یو ځل ماله دوه فیصله کوونکي راغلي وو نو ما د هغې یو تن خبره واورېدله خو چې دې بل تن راته خبره کوله نو ما له هغه داسې څه خبره وکړه چې ما له پې غوسه راله نو ما د هغه خبره ختمه کړه چې ته چپ شه او خپله فیصله مې واوروله د هغه خبرې ته مې غوږ کېنښودو د هغه په خبره ما له غوسه راله نو ما د هغه خبره پوره وانه اورېده هغه ته مې ته چپ شه او ډایرکټ مې خپله فیصله وکړه الله تبارک وتعالی راته وفرمایل چې ای قاضي صاحبو تا فیصله کړې وه په غضب کې دې کړې وه په غوسه کې دې کړې وه د یو تن خبره دې اورېدلې وه د بل تن خبره دې نه اورېدلې ځکه مې دا یو غوږ ختم دا د دې غوږ سزا ده نو انصاف پکې ظلم نه به ځان ساتي
کو رضاوي او کو غصوي خود د انصاف لمن با نفرې دي. دی اردو یو کتاب دی داغې نوم دی مکافات عمل. پاغې کې هغې مصنف رحمه الله د یو امیر صاحب واقع را نقل کړې ده او هغه واقع په دې ده چې یاره زما نه ظلم شوی او د الله تبارک وتعالی ما له د هغې سزا په دنیا کې راکړه، په دنیا کې د هغې سزا راکړه. هغه امیر صاحب هغه واقع بیانوي، وایي زه د ملیشیا کې وم او زمونږ سره یو انډیوال پاتې کېدو او دا انډیوال به هر ټیم غصه غصه او خفه به هر ټیم به دی خفه غمجن به مونږ به چې شابي جمعې له تلو نو دلته مونږ شابي جمعې له لاړ شوي چې نه ځم در سره نه به کو مونږ به ورته ګشت له وځو نو د مې ګشت له نه وځم. مونږ په ده باندې حیران او ډېر کوشش به کوو خو دی نه برابرېدو. څه ورځې داسې وشوې چې دی بلکل کوټه کې پروت او نه راوتو. ما د ملګرو نه تپوس وکړو چې هغه پلان کې هغې وي چې هغه چاچا خو په کوټه کې پروت دی روبار ته روزي نه. ما چې زه ځم خبره اتر ورسره کوم چې څه مسله ده ورته. زه ورغلم وی دغه چاچا چې دی ما ته په جړا شو. ما ورته ویل چې خیر دی ولې کور کې څه مسله ده؟ وی چې کور کې څه مسله نشته دی. دا تا به زما نه بار بار تپوس کو چې ته هر ټیم غمجن خفه نو ما ته خپل تیر یو عمل راودېده د هغې د وجې نه به زه په خفه وم. ما ورته څه مسله وه؟ ما ته وي چې زمونږ د پلار ډېر زیات جایداد و، ډېر مالدار سړی و او زما ځواني و او مال ډېر او جایداد ډېر او زه ډېر په نشه کې وم. ما ځان له په مینه باندې واده م وکړو، مور او پلار مې مجبور وکړه، ښځه یې راته وکړله. چې ښځه یې راته وکړله بیا مې مور او پلار ولګېدل، موږ ټول وروڼه یې جدا کړو، وروڼو له یې خپله حصه ورکړه، خویندو له یې خپله حصه ورکړه، هر یو تن ته خپله حصه ورکړه. چې ټولو ته خپله حصه میلاو شوله، زه مې په دې پلار پسې څه ورځې پس رالم چې یاره تا چې کومه حصه ځان ته پرېښې دا ماله راکړه، دا ماله راکړه. پلار مې راته وی چې تا ته خو ستا حصه میلاو شوې ده او ما چې دا کومه حصه ځان ته پرېښې دا خو ما دې دپاره پرېښې چې په ژوندانه کې پې خپله ګزاره کوم او که مړ شوم نو ما وصیت کړی چې دا به یا مدرسې ته یا جومات ته دا ځای ورکوي. دا کومه ځمکه چې ما ځان له پرېښې ده په ژوندانه باندې به زه ځان له خپله خرچه کوم او که مړ شوم نو پس د مرګه به یا مدرسې ته ورکوي یا جومات ته ورکوي او تا ته خپله حصه ډېره زیاته میلاو شوې ته نوره څه غواړې؟ دا حصه چې راته وکړه ما په پلار باندې ګزار وکړه او ګزار مې پې وکړو، داسې سخت ګزار مې پې وکړو چې د هغه د پوزې نه وینه روانه شوه، دا پوزه یې زما په دې سوک ولګېدله او راتاو شو. چې راتاو شو په دې کې مې مور راله، وروڼه راله، خلاص یې کړو. مور مې راته وی چې څه مسله ده؟ ما ورته وی چې لکه دې په ځمکو باندې څه کوي بوډا شوی دی، نه دا خپله ځمکه دې ماله راکړي که نه. مور چې مې د پلار حالت ته وکتل نو هغې نور څه ونه ویلو، وی چې الله مونږ له خو دې بچی راکړی دی نو دا حالت دی زمونږه، الله دله نارینه اولاد ورمکه، نارینه اولاد ولم ورمکه، ځکه که دله دې نارینه اولاد ورکړو نو سبا به د ده سره دا کار کوي. ده خو د خپل پلار سره داسې وکړو خو الله زمونږ بچی دی مونږ پې خفه کېږو، ته ولې داسې اولاد مه ورکوو چې سبا دی د هغه د لاسه په عذاب کېږي. ګوره مور او پلار خو هر څومره خو بیا هم خیري په خوله باندې نه راځي، هوښیار مور او پلار هم هغه چې بچو ته خیري نه کوي. د هغې پې زړه ترس کوو چې ده خو په خپل پلار باندې ګزار وکړو خو که سبا د ده بچو ضرور به په ده باندې څه کوي؟ گزار کی مکافات عمل لیکنا سبا برد سره دا کار کوي. نو دا مور د خلینه می دا الفاظ وته چې الله نارینه اولاد ورلمو ورکو چې سبا ته دې پتنګ نه بیا. په هر حال خويند راټول شوي په خويند وی چې را زمون د عیسی والا خپلار ته سموایا
پلار ته سم وایا وی د خویندو هغه حصه مې واغستله هغه مې واغسته بهرحال نشه تماشه کې ومه وخت تېرېدو په ښځه باندې مې کینسر مرض ولګېد ځان له مې چې په مینه کومه ښځه کړې وه په هغې کینسر ولګېدو وی بهرحال الله تبارک وتعالی په هغې بیمارۍ کې ما له هغې نه 4 مونه هم راکړې او ما چې څومره جایداد هغه خرڅوه په هغې لګوه جایداد خرڅوه په هغې باندې لګوه حتی در دې پورې چې هغه بیبي مې وفات شوله د جایداد هم خلاص شومه ښځه هم وفات شوله او نارینه اولاد مې ترې ونه شو الله دې 4 مونه راکړې بیا مې ځان له 2 واده وکړو الله تبارک وتعالی د هغې نه 3 لورګانې راکړې خو بیا مې نارینه اولاد ونه شو بیا مې بله ښځه د نارینه اولاد دپاره وکړه د هغې بلې ښځې نه الله 4 نونه راکړې ګوره 11 لوریانې مې شوې اولنۍ نه 4 شوې د دویمې نه 3 شوې د بلې نه څو شوې 4 شوې 11 لورګانې الله راکړه خو الله تبارک وتعالی زوی رانه کړو وی هغه چې دی هغه دویمه ښځه مې وفات شوله وی نن زه دې وخت ته راورسېدم بوډاتوب حالت ته او زه پرېوتمه د جایداد نه خلاص شومه د ګټې وټې هم طاقت نه لرمه خو دومره زما سره څوک نشته دی زما سره اوس دا فکر دی که زه کور ته لاړ شم زه به خورم څه زما نارینه اولاد نشته ورونو رانه لاس اخیستی هر چا رانه لاس اخیستی خو هغه د مور خیره وه چې نن الله تبارک وتعالی زه په نارینه اولاد ته سوړون کړم ما ته نارینه اولاد نه میلاویږي اوس 3 ودونه مې وکړو خو نارینه اولاد مې نشته دا مې مور ما ته په خپل زړه کې دعا کړې وه چې الله داسې نارینه اولاد ورله مه ورکوه څه چې دی د خپل پلار سره کوي سبا به هغوی د سره کوي خو په ما باندې د هغې نه بدتر وخت تېرېږي اوس د بوډاتوبه پورې مې مزدوري وکړله او اوس پرېوتم د مزدورۍ نه یم خو چې کور ته ځمه نو 11 لورګانې مې دي او د الله قدرت ته ګوره چې د هغې 11 لورګانو پسې مې رشته هم نه راځي هغه راته هم په سر ناستې دي نو مکافات عمل له کتاب نوم هغه دا مطلب دی چې څه دې وکړم درته دغه میلاویږي دغه به درته میلاویږي نو ظلم به نه کوې په مور به هم ظلم نه کوې په پلار به هم ظلم نه کوې په عامو خلکو به هم ظلم نه کوې چې ظلم دې وکړو ګوره د دې بدله برته په دنیا کې میلاویږي تاسو د خپل کلي تاسو به پکې پېژنئ چې ته لوی لوی ظالمان مخکې تیر شوي په هر کلي کې داسې نوابان او خانان او ظالمان تیر شوي دي چا چې ظلمونه کړي دي وګورئ اوس په اولاد در په دیکې باندې ګرځي الله یې نوم ختم کړی دی هغه اجره هغه کوټه هغه کور هغه جایداد هر څه ختم شوي دي وګورئ ظالمانو انجام ته نو یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي فالعدل فی الغضب والرضا انصاف کول دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي والقسط فی الفقر والغنا میان روی کول په غریبی او په مالدارۍ کې میان روی کول هر کار کې میان روی کول هر کار کې یو شی چې په 1000 روپۍ میلاویږي او بل په 1500 میلاویږي نو ته په منځ کې واخله مډیر اوچت اخلا او چې طاقت تکیږي مډیر کمزور اخلا میان روی کول کو هغه په کپړو کې دا کو هغه په پیزار کې دا هغه په خوراک کې دا نه چې روزانه کور ته چرګان او ګډان راغستي او داسې هم نه چې روزانه دي دال راغستي درمیانه خرچه چلوه چې څومره ستا طاقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام په شریعت کې بالکل د میان روی حکم دی حدیث مبارک کې راځي ترمذی شریف حدیث مبارک ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام د تهجد په ټیم کې بار تر ووتو د صحابه کرامو د کور په خوا تیرېدو چې د ابوبکر د کور په خوا تیرېدو رضی الله تعالی عنہ هغه په تهجد باندې ولال د خو تلاوت کوي خو ډېر په کلاره لګیا دی بیا د عمر رضی الله تعالی د کور په خوا تیرېدو عمر رضی الله تلاوت کوي په تهجد کې په چغه لګیا دی
نو چې کله نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سحر مونږ کو نو ابوبکر رضی الله تعالی عمر رضی الله دواړه وغوښتل وی راشه وی ابوبکر سرستا د کور په خوا را روانو په تهجد کې د قرآن وی خو ډېر په کلاره دی وی دا ولي دا الله پاک پیغمبر ما چې چاته اورو هغه اورېدو ما چې چاته اورو زه د الله سره لګیوم الله په کلاره م اورېدلو چې ورته ضرورت نه نو ځکه په کلاره لګیوم عمر رضی الله تعالی عنہ عمره په تهجد کې تلاوت کو خو ډېر په چغې لګیا دا ولي دا الله پاک پیغمبر شیطان مزغلو ځکه تیز لګاو چې شیطان مزغلو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابوبکر رضی الله تعالی عنہ فرمایل ابوبکر आवाज نه اوچت کا د دین لک تیز تلاوت کا عمر आवाज لک کته کا لک په کلاره تلاوت کا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په هر شي کې څه کولا میان روي کول نو دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي والقسط فی الفقر والغنا ففقر په مالدارۍ کې درمیانه ځان ساتل درمیانه خرچه کول هر شي کې درمیانه چلیدل او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وخشیة الله فی السر والعلانیه د الله تبارک وتعالی نه یرا په پټ او په ښکاره د الله نه یرا په پټ او په ښکاره ګوره د حدیث مبارک کې سر پټواله الله مخکې کړی نبی رسول الله مخکې کړی د په ښکاره والی باندې وجه دا ده چې ډېر خلک په ښکاره باندې ګناه نه کوي خو په پټه باندې ګناه کوي په پټه باندې ګناه کوي نو نبی رسول الله فرمایي د الله نه یرا په پټه هم او په ښکاره هم د الله نه یرا کول دې ته ویل شي تقوا خشیت الهی د الله نه یرا هیڅوک نشته هیڅوک دی نه او الله تبارک وتعالی دی نه کنه الله دی اینی بنی اسرائیل کې یو تنو نو د زنانه سره مینه وه ډېر زیات پې مینه نو ده به تې بار بار د بدکارۍ مطالبه کوله خو هغې به انکار کو بیا هغه زنانه خاوند وفات شو کونډه شوله نو چې کونډه شوه سخته پې راله د بچو لوږه تې نه برداشت کېده نو په ده پسې راله یاره ماله لږه بچو له خرچه راکه پیسې راکه ده ورته وي چې څومره پیسې ته غواړې هغه به درله درکړم خو زما هغه مطالبه به پوره کړي که نه د بدکارۍ هغه غریبه مجبوره وه هغې ورته وي بلکل پوره به یې کړمه خو دی په باغ کې وویل لومبې دا دروازې بندې کړه ټولې چې څوک وویني نه نو چې څوک وویني نه نو دا سړی خوشحاله شو زر زر شروع شو هره دروازه د باغ بنده کړه نو چې دې ښځې خواله راغې او د بدکارۍ اراده وکړه هغې ورته یې مونږ ییني که نه تا دروازې نه دي بندې کړي هغې ورته یې مونږ څوک ییني د باغ ټولې دروازې مې بندې کړې په باغ کې دننه څوک شته هم نه نو څوک مونږ ویني وي نه که نه مونږ لیده شو هغه ورته یې نه ښکارو وی ښکارو یوه دروازه کولاو ده وی کومه وه وی بره د اسمان دروازه کولاو ده که نه د اسمان دروازه کولاو ده مونږ د برې نه ښکارو اول دا دروازه بنده که بیا چې د سړ غواړې هغه وکړه او د سړي سر خلاص شو دماغ یې کار وکړو چې یاره مونږ به د خلکو نه ځان پټ کړو د الله نه به چېرته پټېږو د الله نه به چېرته پټېږو هغه پاسېد او توبه ویسته وی د نن نه بعد زما توبه ده او بچو له مې چې کومې پیسې درکړي دا تا ته هسې پاتې دي د الله نه یره خشیت الهي په پټه هم او په ښکاره باندې هم دا کمال دی کمال الله دې زموږ په زړونو کې داسې یره پیدا کړي چې د الله نه په ښکاره هم یېرېږو د خلکو په مخ کې او په پټه باندې هم د الله نه څه وکړو یره وکړو الله او بیا نو دا درې اعمال داسې راځي ته حدیث مبارک کې منجیات ویلې شوي دي د اور د جهنم نه
خلاصه ورکون کی اعمال کم کم. یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وی انصاف کول په وخت د غصه کې. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای میان روی کول په مالداري او په غریبۍ کې. او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای د الله نه ير په پټ او په ښکار باندې. دا درې اعمال داسې چې دا انسان د اور د جهنم نه سکی خلاصي. او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای و اما المهلكات هغه درې ګناونه داسې دي چې انسان اور د جهنم ته ورځي، انسان هلاکوي، انسان اور د جهنم ته ورځوي. کم کم یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي فهاون متبع د خواهشاتو تابعداري کول چې زړه دې څه غواړي هغه کوي. دا نه ګوري چې آیا په شریعت کې د دې کار د کولو نه منع شته او که منع نشته. د خواهشاتو تابعداري کول چې د خواهش درته څه وویل هغه کوي، حلال او حرام یې نه ګوري. دا داسې ګناه دی چې انسان اور د جهنم ته ورسي. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي والشح مطواع بخل او حرص. دا داسې ګناه دی چې انسان هلاکوي، بخل او حرص. حدیث مبارک کې راځي وی دا شیطان په بخیل سړي باندې ډېر کوشش نه کوي. شیطان په بخیل سړي ډېر کوشش نه کوي. وی مړه دله دا بخل پوره دی، دا بخل یې اسې اور د جهنم ته ولي، ماله پې دوره کوشش ته ضرورت نشته. نو بخیل سړی چې دی دا د الله نم لري دی، دا د خلکو نم لري دی، او دا د جنت نم لري دی. د جنت نم لري، د الله نم لري، او د خلکو بخیل سړی څه خوښ شي نو د خلکو نم څه شی دی لري دی. او حرص د ګناهونو جرړه چې دی هغه حرص دی. حرص چې دی راواغست که نه نو بس بیا دی حلال او حرام نه ګوري. حریص سړی دی ډېر ګناه وکړي، دی به حلال نه ګوري، حرام نه ګوري، خو دی مال جمع کوي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وایي په آخره زمانه کې به خلک مال جمع کوي، دې ته به نه ګوري چې دا حلاله ده او که حرامه ده، صرف مقصد به مال جمع کول وي. او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي و اعجاب المرء بنفسه، انسان په خپل ځان باندې تکبر کول. و اعجاب المرء بنفسه، خپل رای اوچت ګڼل، خود پسندی کول، تکبر کول، ځان اوچت ګڼل، بل ته کمزوري کتل. دا داسې ګناه ده چې انسان اور د جهنم ته ورځي. نو څو خبرې مې درته وکړې؟ شپږ. دا درې پکې کول پکار دی، د دریو نظام ساتل پکار دی. درې کم یو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي عدل کول، کو غصه وي او کو غصه نه، کو غصه او کو غصه نه، خو انصاف کول دا پکار دی. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي میان روی کول، کو غریبی دا او کو مالداری دا، مستی بنه که میان روی بکای. او دریم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي د الله نه یرا کو ښکاره وي او کو پټه وي، کو یوازې هم د الله نه یره کوه او کو د خلکو په مخ کې هم د الله نه څه شی یره. نو دا درې اعمال پکار دي. دا داسې درې اعمال دي چې انسان اور د جهنم نه خلاصوي. منجیات ورته حدیث مبارک کې ویلی شوي دي. او درې ګناهونه داسې چې انسان اور د جهنم ته غورځوي. نو د دې درې ګناهونو نه ځان ساتل پکار دي. کم یو د خواهش تابعداري کول، یعنی زړه چې د څه غواړي هغه کوي، دې ته نه ګوري چې دا حلاله ده او که حرامه ده. د خواهش د تابعدارۍ نه ځان ساتل پکار دي. د حلال او د حرامو تمیز پکار دی. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي بخل او حرص دا داسې ګناه دی چې انسان اور د جهنم ته ورځوي. بخل به نه کوي، د خپل وس مناسب به خرچه کوي، په غریبانانو باندې، په یتیمانو باندې،
په مسکینانو باندې په خپل کور والو باندې د خپل وس مناسب څه به کوي خرچه به کوي بخل به نه کوي او حرص د حرص نه به ځان ساتي څه چې الله درکړي په دې باندې صبر کوه او بل چاله چې الله څه ورکړي دي په هغې باندې خوشحاله اوسه او دا زما د رب د تقدیر فیصلې دي دله چې الله څه ورکړي دي دا مال الله ورکړي مال چې څه راکړي دا مال الله راکړي دي حرص په نه کوي او درم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي و اعجاب المرء بنفسه تکبر کول خپل رای د هر چا د رای نه اوچت ساتل ځان د هر چا نه اوچت ساتل د هر خپل خبره ته بس صحیح ویل او د بل هغې ته څه ویلو غلطه ویل دا داسې درې ګناهونه دي چې دا انسان اور د جهنم ته څه کوي ورځي نو د دې درېو ګناهونو نه دي الله تبارک وتعالی موږ ته حفاظت را نصیب کړي